بسم الله الرحمن الرحیم سلام علیکم ګران زده کوونکو خره خلاص د الجبر درسونه ته هیله د جوړ او روغ وسې او د الجبر درسونه لومړی سره در سره تکرار کړی وي ګران زده کوونکو په مخکې درسو کې منګه تاسو لومړی فصل د الجبر ویلې او هغه اعداد یقیول چې ټول خبرې مې دغه خلاص کړی سوالونه پکې کار کړل تاسو کوشش وکړئ چې کوم کتابو کې دغه سوال نه دي شل ټول کتابو کې شته دا مثبت منفی کسری کول ټول سوال در سره کار کوي سمره چې تاسو ډیر کار کوئ اما غو نوم الجبر خز دکیږي او که تاسو کارونه کوي تجربه نه ډیریږي او سوال نه خپل نه شي حلول نو کوشش وکړئ چې خپل ډیر سوال نه پکې کار کوي استاستا ان شاء الله ډیر تغیرات درکې راځي د لومړی وختو غلطیانو پسې مه ګرځئ ولې چې غلطي په لومړی وختو کې همیشه وي تل وي ولې په هر کار کې ګرځ دکونکو موږ فکر وکړو موږ هر کار د غلطي نه شروع کوو که مثلا د وړکوال نه فکر وکړو موږ اول خبرې چې کوو ډېر په خرابۍ کوو که نه صحیح خبرې نه شو کولی ستاسو غلطي غلطي ستاسو صحیح جوړوو همداسې ګرځېدل یا بایسکل زده کول یا موټر چلول دا ټول شیان موږ استاستا زده کوو یعنې اول د غلطۍ نه شروع کوو اشتباهات نه شروع کوو پس ترې ښه کوو نو ریاضي الجبر همه دغسې ده تاسو اولي کې شاید اول درسو کې شاید مشکلات ولرئ هم پسته ښه کېږي ټول شیان بل کوي ګران زده کوونکو راځو د الجبر دویم فصل ته او هغه شروع کوو هغه عبارت ده د طاقت څخه طاقت یا ورته چی وای پاور دویم فصل د الجبر شروع کوو نن د سوال لسو یوم کال اتمه میاشتې یا نهم میاشت قوس میاشت شپږم تاریخ ده او ساعتم د شپې یولسو لس دقیقې دي چې د ژمي شپې دي ګران زده کوونکو نو تاسو هم کوشش وکړئ چې د درسونه چې څومره څومره زحمت باسم یعنې د شپې د خونې تاسو ته جوړوم تاسو هم دومره به زحمت وباسئ چې دا تاسو په کورو کې در سره ښه ټایټ کار وکړو بهتر هدف مې دا ده چې ګټه درته ورسیږي دا زما د خونه تاسو ته یوه تحفه ده چې تاسو ته ګټه ورسیږي همیشه تل کوشش وکړئ چې ملګرو ته تحفې ورکوئ نوی کتاب یو ویډیو همدغه ویډیوګانې مې تاسو کوشش وکړئ چې نور ملګرو ته ورسوئ درسونه یو بل ته ورسوئ چې یو بل ته مثبت ثابت شي او ګټور ثابت شي ښه دوست هغه ده چې هغې نه یو څه زده کوي نو تاسو هم کوشش وکړئ چې خپل ملګرو ته ښه شیان ډالۍ کړئ ګران زده کوونکو نن راځو طاقت شروع کوم طاقت تعریفو ګران زده کوونکو طاقت څه شته وایي هر کله چې یو عادت په خپل ځان کې په خپل سره یعنې ځان سره څو ځله ضرب شي هر کله چې یو عادت خپل ځان کې څو ځله ضرب شي موږ کولی شو دغه عادت یا دغه حاصل ضرب لنډ شکل باندې ولیکو لنډې ولیکو دغه لنډ لیکلو ته څه وایي طاقت وایي یعنې یو عادت څو ځله په خپل ځان کې ضربېږي موږ یې ضربوی نه شو خو لنډې لیکی شو دغه لنډ لیکلو ته څه وایي طاقت وایي لکه سره هم ګران زده کوونکو موږ لرو اے ضرب د اے ضرب د اے ضرب د اے ټکه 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 ضرب د اے فرض مثال دغه منګه ان دفعه دا کار وکړه ان دفعه ان ځلې منګه دا کار وکړه دا اے په خپل ځان کې ضرب کړه اوس دغه منګه ساده لیکو دغه چې ساده لیکي ویلي کې چې اے په توان د چی شي اے په توان د ان یعنی اے په خپل ځان کې څو دفعه ضرب شوی ان ځله ضرب شوی نو کله چې یو عادت څو ځله په خپل ځان کې ضرب شي اندغه چې په ساده ډول لیکي اندغه ساده ډول ته چې وایي طاقت وایي یعنې دغه شکل چېرته لیکل کېږي دا طاقت ده چې دلته ان توان ده یا ورته نما وایي نمای ده او ای چې ده قاعده ده قاعده یا بیس ده دغسې صحیح ده چې دغسې شکل ته موږ څه وایي طاقت وایي لکه سره رقم ګران زده کوونکو موږ ته راځي شپږ ضرب شپږ ضرب شپږ ضرب شپږ ضرب شپږ ضرب شپږ ضرب شپږ دلته ګران زده کوونکو تاسو ګورئ چې شپږ په خپل ځان کې څو دفعې ضرب شوی څو دفعې ضرب شوی موږ لیکو شپږ په خپل ځان کې یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اووه ځلې ضرب شوی نو شپږ په توان د څو لیکو شپږ په توان د ولیکو ګران زده کوونکو یا راځي دوه ضرب د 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 ضرب د دوه نو دلته دوه څو ځله ضرب شوی لیکو دوه په توان د یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته اته ځله ضرب شوی دوه په توان د څو لیکو دوه په توان د اته لیکو یا لیکو چې اکس ضرب د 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 اکس صحیح ده داسې دلته لیکو چې اکس څو ځله ضرب شوی لیکو چې اکس په توان د شپږ ځله ضرب شوی اکس په توان د څو لیکو اکس په توان د شپږ لیکو نو هر کله چې یو عدد څو ځله په خپل ځان کې ضرب شي موږ هغه په لنډ ډول لیکلی شو دغه لنډ لیکل ته موږ څه وایو دې ته طاقت وایو سیدا ګران زده کوونکو باید طاقت د ضرب څخه فرق وشي یعنی کله چې موږ ته ویل کېږي دوه په توان د درې او درې په توان د دوه داسې ونه وایي چې دا دواړه یو شی دي ډېری چې وسده کوي نو دلته ورته دا ځواب ورکړه دلته وایي دوه په درېو کې شپږ یا درې په دوو کې شپږ یا وایي د دې دواړو تر منځ هېڅ فرق نشته در حال چې دا دواړه یو بل سره چې لري توپیر لري ولې دوه په توان د درې ګران زده کوونکو دا معنی ورکوي چې دوه په خپل ځان کې درې ځله ضرب شي یعنی دوه ضرب د دوه ضرب د دوه چې ځواب یې دوه دوه څلور څلور دوه اته راځي او درې په توان د دوه ګران زده کوونکو دا معنی ده چې
درې ضربې د درې ده یعنی درې په خپل نفس کې خپل ځان سره درې ده دوه ده ضرب شوی درې په دریو کې نه نو اته نه ګران زګون کو یو بل سره چلري توپیر لري یا ګران زګون کوم ګلیکو چې پنځه مربع او دوه په توان دي پنځه دا دوه عددونه یو بل سره چلري توپیر لري نو دلته موږ سره کوم یو پنځه مربع دا معنی پنځه ضرب پنځه یعنی دوه ده ضرب کا پنځه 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 ویش کیږي او دلته دوه په توان دي پنځه راغلی یعنی دوه پنځه ځله دوا ضرب د دوا ضرب د دوا ضرب د دوا ضرب د دوا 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 سالور سالور دوا تا اتا دوا شپاره شپاره دوا سو کی ګران ځکم کو شپاره دوا دوا دیش دوا دیش کی یعنی جواب دوا دیش نو دوا دیش او پنځه ویش یو بل سره از مکه واسمان چیلری ګران ځکم کو توپیر لري خبر خو انشاء الله ورسېدی یعنی منګه دلته د طاقت په مفهوم باندې پوښي او طاقت کې سوال زی د اسمانه ورکی بل خبره ګران ځکم کو دام په یاد وی یعنی طاقت کې باید موږ وویل شي واده شریک باید ویلو باندې پوښ مثلا که موږ ته وای دا وای او معنی څه ده موږ ته وای موږ ورته وای ا په توان ده ان معنی دا ده چې ا په خپل ځان کې ان زله ضرب شوی یا وای چې دا وای شپږ په توان ده و معنی دا ده شپږ په خپل ځان کې و ده فی ضرب شوی ده دوه په توان ده ته یعنی دوه په خپل ځان کې اته ده فی ضرب شوی ایکس په توان ده شپږ شپږ سمانور کې شپږ زله ضرب شوی دلته هم مثلا دو په توان درې خو درته مارا کړل یا فرد مثال مونږ ترازی درې په توان ده شپږ نو درې په خپل ځان کې څو ده فی ضرب شوی شپږ ده فی ضرب شوی یعنی کله ګران زکون کو چې وادات ډیر زله په خپل ځان کې ضربیږي مونږ دغه لند نشو لند نشو ضربول یعنی د زړه توان ممکن نشته چې ضربې کو سیدا ما سمونته وای دوه سل زله ضرب کا دوه سل زله ضرب کو دوه خو سل زله مونږ ضربوي نشو او کلیکوم سل زله لیکنه شو ولې جیم ډیر نیسی او بلکې مونږ سل زله اوم لیکو معلومیږي نه چې هغه سل زله لیکل یا بنځ نوی زله لیکل یا نه نوی زله لیکل او بنځ زله زله لیکل سو زله لیکل خو لند لیکو چې دوه پتاوان د سودا دوه پتاوان د سل او معنی دا ده ګران ځکون چې دوه سودا فیس خپل ځان کې ضرب شوی سل زله ضرب شوی دا یا مونږ ته ویل کیږي چې یو پر بنځ پتاوان ده و یعنی یو پر و بنځ چې دا خپل ځان کې و زله ضرب شوی نو تاسو باید د دغه طاقت یعنی کله شوا ده لیکل کیږي داغه په معنی باندې کچیر مونږ په بازه ضرب بدلون راکول شي او مکتوب د طاقت په شکل یو لیکي ډیر ساده بیلګه مثلا کوم ته ویل شي چې 2 ضرب د 2 ضرب د 2 ضرب د 2 ضرب د 2 د طاقت په شکل یو لیکي منګوې 2 15 زله ضرب شنه 2 په توان د سوري کو 15 لیکو ورته ده اس یا فرد مثال مونږ ته ریکل کیږي 3 ضرب د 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 3 دلته ګران ځکون کو تاسو ګورئ شي 3 شپږ زله ضرب شوی 3 په توان سوري کو شپږ لیکو یا وای چې منفي 2 ضرب کوي د منفی دوه سره ضرب کې د منفی دوه سره ضرب کې د منفی دوه سره دلته ګوره ګران ځکون کو چې منفی دوه په خپل ځان کې سلور ضرب شوی د منفی دوه کول په توان د سوري کو سلور ورته لیکو داسې یا را ته ویل کیږي چې 0.5 دلته ټول یو عدد ده او 0.15 ده سو ځله ضرب شوی مونږ ورته وایو سلور زر نو 0.15 په توان د سوري کو په توان د سلور لیکو یا لیکل کیږي چې x ضرب د x ضرب د x ضرب د x مساوي د 6 سره ده x سلور زله ضرب شي نو x په تاسو لیکو سلور لیکو یا لیکلای شي ګران ځکون کولی کی چې sin د x کنا ضرب د sin د x ضرب د sin د چی شي x دا راته ولیکه نو موږ ورته چې sin د x څو زله ضرب شوی sin د x درې زله په خپل ځان کې لیکل ضرب شوی نو sin مکعب د x یا sin په تاسو د sin د x په تاسو د درې لیکو خبره خو راسي دي یا موږ ته ویل کی ګران ځکون کو چې a منفی b ضرب د a منفی b ضرب د a منفی b صحیح ده دا سره ته ویل کیږي نو ته ګورې چې a منفی b ټول یو شاید او درې زله ضرب شوی نو لیکو a منفی b کول په توان سو ده درې ده یعنی دا تفریق چیرې د یو حد ایسبه ایسابې کې د سینه کو چې a او a او a مقابل کو b او b b مقابل کو یعنی دا څه کار نشو کول دا دواړه یو ایسابې کې دا درې ده نه دي a منفی b کول په توان درې لیکو خبره خو انشاءالله پوښوي کنه همدا سه ګران ځکون کو کچیر مونږ ته ویل شي 2 پر 3 په توان 2 پر 3 ضرب د 2 پر 3 ضرب د 2 پر 3 ضرب د 2 پر 3 صحیح ده نو مونږ ورته وایو چې 2 پر 3 دلته سو ده فی ضرب شوی 2 پر 3 په خپل ځان کې سلور زره ضرب شوی لیکو 2 پر 3 کول په توان سو ده سلور لیکو یا فرد مثال مونږ ته سوال راکول کیږي یو پر 2 ضرب شیدا 2 پر سلورو ضرب شیدا 3 پر شپګو ضرب شیدا 15 پر لس سره او ضرب شیدا لس پر شلو سره دا راته ضرب کی ساده کی مونږ چې اول کار کوو ګر ځکون کو د شیکو ساده کو یعنی د سیکو چې یو پر 2 خدای یو 2 2 2 یو 3 2 3 یو 15 2 15 یو لس 2 لس ګورې ټول یو پر 2 د ګر ځکون کو نیلیکو چې یو پر 2 کول په توان ده یو 2 3 سلور 15 15 دانه ده توان سور کو 15 ور کو دا
په په خبره انشاء الله پوه شئ کنه. یا فرد مثال مونږ ته لیکل کېږي چې x منفی y منفی z ضرب د x منفی y منفی z. نو دلته مونږ پوهیږو ګران زده کوونکو چې دا دوه قوس دي او دواړه دوه دفعې تکرار راغلي، لیکو چې x منفی y منفی z کل مربع، یعنی تاوان چې کله دوه شي معنی دغه شی ده. یا مونږ ته راکول کېږي چې دوه ضرب د دوه ضرب د دوه ضرب د درې ضرب د درې ضرب د درې ضرب پنځه ضرب د پنځه د طاقت په شکل ولیکئ. دلته ګران زده کوونکو دوه چې دا په خپل ځان کې درې دفعې ضرب شوی او درې چې دا په خپل ځان کې هم درې دفعې ضرب شوی، پنځه په خپل ځان کې دوه دفعې ضرب شوی، لیکو پنځه مربع دغسې. یا فرد مثال مونږ ته راکول کېږي دوه ضرب د درې ضرب د دوه ضرب د پنځه ضرب د درې ضرب د درې ضرب د پنځه ضرب د دوه ضرب د دوه. صحیح ده ګران زده کوونکو، دلته تاسو ګورئ چې دوه په خپل ځان کې څلور ځله ضرب شوی، نو دوه په تاوان ده څلور. درې ګورئ چې درې ځلې ضرب شوی، درې په تاوان ده درې. او پنځه ګورئ چې یو دوه ځله راغلی، نو پنځه په تاوان ده څو راځي دوه، دغسې لیکو د طاقت په شکل. یا هم راځي چې اکس ضرب د اکس ضرب د وای ضرب د وای ضرب د زیډ ضرب د زیډ ضرب د زیډ. صحیح ده، یعنی مجهولی که نو مونږ لیکو چې x دوه ځله راغلی x مربع، y دوه ځله راغلی y مربع، او z درې ځله راغلی z په تاوان د څو ده درې ده، دغسې د طاقت په شکل لیکو. یا فرد مثال مونږ ته یو طاقت راکول کېږي ګران زده کوونکو، مثلا یو کسر راکول کېږي یو جمع یو پر یو منفي یو پر x. دلته هم یو جمع یو پر یو منفي یو پر x، یا دلته هم یو جمع یو پر یو منفي یو پر x. تاسو ګورئ درې کسر دي او درې وړې یو رقم دي، نو مونږ ورته لاندې لیکو داسې چې یو مثبت یو پر یو منفي یو پر څو ده x، څو ځله راغلی درې ځله، لاس په تاوان په تاسو ورکو درې ورکو. یا مونږ ته ویل کېږي ګران زده کوونکو داسې چې مثلا راته ویل کېږي دوه ضرب د نه ضرب شي، درې ضرب د شپږ ضرب شي، شپږ ضرب د درې ضرب شي، اتلس سره. صحیح ده، څو سره ضرب شي؟ اتلس سره ضرب شي. همداسې ګران زده کوونکو راشي مونږ ته نه ضرب د څو ده نه ضرب د دوه، دا سوال مونږ ته یو طاقت په ډول ولیکئ. مونږ یې ضربو دوه په نهو کې اتلس، درې په شپږو کې اتلس. صحیح ده، څلور په دریو کې شپږ په دریو کې اتلس، ضرب د اتلس، دوه په نهو کې هم اتلس. نو دلته اتلس په تاوان د څو راغلی ګران زده کوونکو؟ پنځه لیکل شوی، پنځه دفعې راغلی. اتلس په تاوان د څو ده؟ پنځه. خلاص، کله چې یو عدد په خپل ځان کې څو دفعې ضربیږي مونږ کولی شو دا ساده ولیکو. همدغه ساده لیکل ته مونږ چی ګران زده کوونکو؟ ګران زده کوونکو، کله چې یو عدد توان ولري باید په معنی پوه شو. مثلا که ویل کېږي چې پنځه په تاوان د څلور، د دې معنی څه ده؟ په دې معنی دا ده چې پنځه په خپل ځان کې څلور ځله ضرب شوی، یعنی پنځه ضرب د پنځه ضرب د پنځه ضرب د پنځه. یا ویل کېږي چې منفی درې په تاوان د درې، معنی څه ده؟ یعنی منفی درې ضرب د منفی درې ضرب د منفی درې، داسې ضربیږي. یا کله چې راځي اکس په تاوان د پنځه، معنی دا ده چې اکس ضرب د اکس ضرب د اکس ضرب د اکس ضرب، پنځه دفعې به ضرب وي. یا راځي چې درې پر څلور په تاوان د څلور، نو لیکو چې درې پر څلور ضرب د درې پر څلور ضرب د درې پر څلور ضرب د درې پر څلور. یا که چیرې لیکل کېږي چې مثلا تانجان د اکس په تاوان د درې، معنا یې څه ده؟ دا ده چې درې ځلې ضرب کړه، تانجان د اکس ضرب د تانجان د اکس ضرب د تانجان د اکس، داسې درې ځله. یا که چیرې یو اشاري عدد یا جذر درکول شي، جذر د درېو په تاوان د څلورو، دا معنا دا ده جذر د درېو ضرب د جذر د درېو ضرب د جذر د درېو ضرب د جذر د درېو. دغسې یو عدد باید د هغې په معنا هم پوه شي چې بیرته یې څه رقم، یعنی تاسو ضرب حالت ته بدل کړئ. صحیح ده، یعنی اوس په دې باندې پوه شئ چې یو طاقت څوک درکړي تاسو ضرب معنا ته وړی شئ که نه، ضرب ته وړی شئ، او که ضرب درکړي طاقت ته وړی شئ. دې ته که ګران زده کوونکو بعضې عددونه میخانیکي ولې چې زموږ په طاقت کې سوالو کې ډېر په درد خوري، نو هغه درته لیکم، هم به یې ساده کړو هم به یې میخانیک کړو. تاسو به کتابچه کې پاک درته لیکئ، نور درسو سره چې کوم شیان میخانیک کړي دي دا شیان هم درسره میخانیک کړئ. مثلا څه رقم ګران زده کوونکو؟ ګران زده کوونکو په یاد وي چې صفر مربع معنا دا ده صفر ضرب صفر، نو صفر په صفر کې صفر، صفر مربع ځواب څو شو ګران زده کوونکو؟ صفر. میخانیک کوي یو مربع مساوي کېږي یو ضرب یو، یو په یو کې یو، ځواب یو شو. دوه مربع مساوي کېږي دوه ضرب د دوه، دوه دوه څلور. تاسو ته مې چې ویلې څلور، تاسو وایئ دوه مربع، دوه مربع څلور. صحیح ده، دا میخانیک. درې مربع معنا دا ده درې ضرب د درې، درې درې نه. څلور مربع دا ده چې څلور ضرب څلور، څلور څلور شپاړس. پنځه مربع معنا دا ده چې پنځه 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 ویشت. صحیح ده، شپږ مربع دا ده ګران زده کوونکو شپږ ضرب شپږ، شپږ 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 دېرش. اوه مربع دا ده معنا ګران زده کوونکو چې اوه ضرب د اوه، اوه اوه نه څلوېښت. دا باید میخانیک ګران زده کوونکو، سوالو کې ډېر په درد خوري. اته مربع مساوي کېږي اته ضرب د اته، که میخانیک نه کې سوال بیا نه شلولی. اته په اتو کې شپاړس، څلور شپېته.
ام داسې راځو بل ته سوال ته نه مربع مساوي کیږي سو نه ضرب نه نه په نه کې یو اتیا ځواب سو راځي یو اتیا ګران څه کوو ام داسې تلیکو چې لس مربع لس مربع دا معنا چې لس ضرب لس سو کیږي سل یو لس مربع یعنی یو لس په یو لس کې مساوي کیږي سو یو سلو یو ویش دو لس مربع یعنی دو لس ضرب دو لس سو کیږي یو سلو سلور سلو دا خو ما وخت نه زده دین دی لپاره سیده لیکم نو تاسو که نه زده بیا راسن ضرب ویم شي او دسې چې تاسو مثلا حساب نوی تکرار کړئ سره جبر تر غلی سي هغه در سره درسره ګوري یعنی حساب او سر نه شروع کړئ هغه هم درسره زده شي دا هم زده شي یعنی موږ اول حساب لرو هغه چې خلاص شي بیا جبر پس شروع کیږي نو دیار لس مربع لرو ګران زکون کو دیار لس ضرب سو دیار لس مثلا کی یو سلو نه هش پیتا یو سلو نه هش پیتا او سوار لس مربع لرو ګران زکون کو سوار ته ولي کو سوار لس مربع تا سوال اس مربع مثلا لرو دو سوال ان سوال لز در سوال لز گران زکون کو یو سلو شپاگ نوی نو بل پینزلس مربع دا پینزلس مربع گران زکون کو دا معنا ورکی چ پینزلس په پینزلس کی کنا پینزلس په پینزلس کی پینزلس په پینزلس کی زر پی گران زکون کو سو کیگی 225 بل لرو گران زکون کو مثلا شل مربع شل په شلو کې سلور سو کی گران زکون کو مثلا دیش مربع دیش په دیشو کې نه سو کی گران زکون کو مثلا سلویخ مربع سلویخ مربع سلویخ په سلویخ کې شپاره سو کی گران زکون کو پنځوس مربع پنځوس په پنځوس کې گران زکون کو 2500 سو کیږي صحیح ده دا به میخانیک وای همداسې گران زکون کو وای چې 253 یعنی 23 د فیزر کا 23 د فیزر 22 سلور سلور 28 مثلا 3 په 53 درته وای وو ویش ورته وای 23 نه نه په دریو کې وو ویش نور سلور پتاوان درې درته وای سلور شپې ته ورته وای پنځه پتاوان درې ورته وای یو سلو پنځه ویش ورته وای صحیح ده مثلا بل درته مثلا لس پتاوان درې وای یو ورکه درې صفرونه ورکه زر معنا ورکی بل مثلا دو پتاوان سلور صحیح ده ګران ځکه دو پتاوان سلور تاوان سلور شش پاړس درې پتاوان سلور مثلا یو اتیا صحیح ده یو اتیا کیږي مثلا د میخانیکا وای پنځه پتاوان سلور ګران ځکه کوم کو شپږ سو پنځه ویش لس پتاوان سلور ګران ځکه کوم کو سو کیږي لس زره یعنی یو ورکه یو سلور صفر ورکه که پنځه ول یو ورکه پنځه صفر ورکه که لس یو ورکه لس صفر ورکه همداسې دو پتاوان پنځه زده کوي پنځه دو پنځه د فزر شي دو دیرش دو دو سلور سلور دو اتا اتا دو شپاره شپاره په دوه کې دو دیرش بیا دو پتاوان د شپږ بیا دو دیرش ضرب دوه کې سلور شپې ته بیا دو پتاوان د و دا ضرب دوه کې یو سلو اته ویش دو پتاوان د اته دو سوا شپږ پنځوس دو پتاوان د نه پنځه سوا او دولس دو پتاوان د لس یو زرو سلیریش دغه سې عددونه چې کېږي ضربې ګران زده کوونکو صحیح ده ضرب وای بی او دا به در سره چې کوي میخانیک وای څومره چې تاسو دا ښه میخانیک یا مغون ریاضیم خسته کړئ باندې ګران زده کوونکو چې باید پوه شو هغه د یو مرکب عدد تبدیلول طاقت دی کله چې موږ ته یو مرکب عدد راکول کېږي موږ ته وایي د طاقت په ډول ولیکئ نو دا کار سره رقم کو ګورئ که تاسو ته چیرې یو عدد مرکب وي درکول شي او د طاقت په ډول درنه وغواړئ نو راسنه چې کوي تجزیه کوي عدد تجزیه کوي طاقت ته وړي تجزیه میتود خو د حساب نه زده ده مثلا سره رقم ګران زده کوونکو یو عدد راکول کېږي مثلا موږ ته ویل کېږي چې یو سلو شل یو عدد ده صحیح ده دا د طاقت په ډول راته ولیکه نو یو سلو شل راواخلئ تجزیه کوي اول په دوو کېږي شپېته بیا په دوو کېږي دیرش بیا په دوو کېږي پنځلس بیا په مثلا په دریو کېږي دلته درې باندې څو کېږي پنځه کېږي که نه دی پنځه پنځلس بیا پنځو یو شو نو موږ دا طاقت په ډول لیکو چې دوه درې دانې دوه لري یعنې دوه په توان ده درې یو دانه درې ده پکې ضرب د درې یو دانه پنځه ده ضرب د سو پنځه طاقت ډول ته واړو یا همداسې موږ ته راکول کېږي سو دوه سوه دوه سوه عدد غوښتل کېږي طاقت په شکل موږ دوه سوه راخلو راسنه چې کوو ویشو په دوو سل کېږي بیا په دوو پنځوس کېږي بیا په دوو پنځه ویش کېږي بیا په پنځو پنځه او بیا په پنځو یو نو دلته دوه درې دفې راغلی دوه په توان ده درې پنځه دوه ځلې راغلی پنځه په توان ده دوه طاقت ته واوښته صحیح ده یا موږ ته ویل کېږي چې اته زره او اته سوه لس دا طاقت ته واړوئ طاقت په ډول نو موږ اته سوه لس لیکو اول په دوه ویشل کېږي نو څلور په دوو کې اته یو نه ویشل کېږي صفر دواړه پنځه په دوو کې لس نور په دوو نه کېږي په دریو ورځو یو درې درې یو دې ته ورکوئ لس درې درې نه یا څو پاتې شي یو دې تر پنځه پنځه درې پنځه لس بیا په دریو ګران ځکه کوونکو صحیح ده بیا په دریو د عدد چې کوو ویشو دلته چې په دریو ویشي څو کېږي موږ لیکو چې څلور په دریو کې دولس څلور په دریو کې څو کېږي دولس یو هغې ته پنځه درې پنځه لس بیا په دریو ګران ځکه کوونکو یو درې درې او یو دې ته ورکوئ پنځه درې پنځه لس بیا په دریو ګران ځکه کوونکو پنځه درې پنځه لس بیا پنځو څو کېږي یو نو دلته دوه یو ځله راغلی او درې څلور ځله راغلی درې په توان د سو څلور او پنځه هم یو ځله راغلی ضرب سو ده پنځه د طاقت په ډول هم د عدد ولیکه.
خبره خو رسیدې کنه یا همداسې ګران زده کوونکو موږ ته راځي وای زر عدد ده د طاقت په شکل موږ ته ولیکئ نو زر به راواخلئ تاسو به تجزیه کړئ په دوو پنځه سوه کېږي بیا په دوو دوه سوه پنځوس کېږي بیا په دوو یو سلو پنځه ویشت کېږي نور په پنځوسو پنځو باندې مثلا پنځه ویشت بیا په پنځو پنځه بیا په پنځو یو نو لیکو دوه په توان ده درې او پنځه په توان ده څو ده درې د طاقت په شکل څه شو بدل شو خبره خو رسید یعنی هر رقم عدد چې موږ ترا کول شي هغه ورته تجزیه کوو او سوال ورته لرو مثلا که وویل شي درې زره او شپږ سوه واړوئ نو درې زره او شپږ سوه راخلو تجزیه کوو اول په دوو یو دوه دوه یو دې ته اته دوه شپاړه صفر صفر بیا په دوو نهه دوه یعنی نهه سوه بیا په دوو څلور سوه پنځوس بیا په دوو دوه دوه پنځه پنځه ویشت صحیح ده اوس په دریو ځو اوه درې اوه درې یویشت یو هغې ته را پنځه درې پنځه لس بیا په دریو دوه درې شپږ تجزیه هم زه د دې لپاره لږ تیز ځم په تجزیه کې دوه درې شپږ یو هغې ته ورکوي پنځه درې پنځه لس بیا پنځو پنځه راځي بیا په پنځو یو راځي نو څو دانې دوه دي دوه په توان ده څلور څو دانې درې دي درې دوه دانې درې په توان ده دوه او څو دانې پنځه دي پنځه په توان ده څو ده دوه نو عدد موږ څه وکړه د طاقت ډول هم ولیکه صحیح ده دا و ګران زده کوونکو د نن لوست چې موږ د طاقت په باره کې وغږېدو بعضې مهمې خبرې مې د هغې وکړلې بعضې دونه مې ویلې چې هغه باید میخانیک شي او مرکب به د سره کوم طاقت ته ځي دا به یې زده کړي دا درس سره تکرار کړئ ګران زده کوونکو او کتابچو کې در سره کار کړئ کوم کتابونه چې در سره کار کړئ کوشش وکړئ دا درسونه نور ملګرو ته هم ورسوئ او نن درس همدومره بس ده هیله ده چې یو څه هم زده کړئ په مخامخه